بچون لکسی ارتشا ما بنتنگو کمرگی کینا پو یو جانماز باندی کینا یو دور کات منزو کا اسمان تو گو رسو چوکا چی تر روان پا کم طرفی اتی چی با کم الار روانی تا با جنت تورسی دستا چی کم اعمال دی دا جنت تا داخل ولو یعنی قابل دیده دی چی تا جنت تا داخل کی اللہ بدن پا دی رازی شی دا تا پوسونا خوچ تزان نو کی کنن اللہ بندگانو کسی دا تا پوسونا بکی چی سو دی گٹلی و سو نی گٹلی یہ روی دا دوی سو کاروی سو دی گئی دا دو شو دو کارو که دا کور جوڑ کر دا ما شپک شوی دی مانا دا جوڑ کر دا دیسی سو چونو پدی چلی دا گا سو چو گر دا سڑی چی دی دا پلانی دا سر علم دی دے اللہ پو کڑے پا دین باندی زماو دا بدن یو شان دی زماو دا دماغ یو شان دی سڑے دیم دی سڑے زم یما ذہن دا دم دے ذہن زمام دے عقل دے سرم دے عقل زمان سرم دے سچ رد با بدن کی دا زمان پا دے بدن کی دی سچ زمان سری دا قید سری دی آخر ولی دے زمان پا دین کی محقی کی ولی دے پو دے زنیم پو ولی دے سڑے تقوی دار دے زنیم تقوی دار ولی دے سڑی دا مخن نور ساسی وزا بی دینا بی نور دا قشن کر زمان ولی دے سڑے اللہ تنیجدی دا وزا اللہ ندریم ولی دے سڑے دا پیغمبر پا نقش قدم روان دے زنیم روان مو دے یو شانیو یو شان انسانان اللہ پیدا کردیو دے دے پیغمبر پا شکر و صورت برابر دے او سے جدائی مولی سے جدائی مولی امتی دے پیغمبر دیم دے امتی زمی اما دے دے پیغمبر پا سنت و مضبوط تے او زن امروان ولی چل تو خدا سوی چی مو بگن دا سڑے جماعت تا چی زرانن وزم جماعت تا دے دے بانگ سر جماعت کی ناسی ازان سر او سے پا دویم درم رکات کی رامندو امولی زی چی سلام وگرزی او زمان دیکم دا جماعت نوزم او دا پینین ذکر و اسکار ختم کی او بیا خب پارام دا جماعت نروزی ولی ولی زلیٹ کی گم زو وقتی روزم او دلیٹ کی دا پلانی دا سار دا منزن بعد نیسی جماعت کی نیسی اگر اشراق منزو کی بیا روزی او زمان دیکم تلائی تا ورخیزم او یا پا گاڑی بسی من دوام زما ولی خیٹ دا غم دا خیٹ استام دا خیٹ دا غم زورت لری روڑی تا تم روڑی تا زورت لری شهوت دا غم دا شهوت استام دا خود دیتا نولی محکره دا سوال چه تزان نو که کن بازو دی چی کرده دا دینوه وی خیلتم ساتل غاری نو ای صحابه کرامو خیلتی نیوی کنیوی خزیوی کنیوی ستاسو گو یو خزه دا ادی صحابه کرامو سیرت روالا دا شمار یو سو کسان دی چی یو خزه دا دا اکثر و سلور خزی دی بلکه دیسی بکی دی چی بازو پکی در سلور نمزیاتی دی پکی مڈی شیوی دی و طلاقی کڑی دی و نوری کڑی دی او سرد دی اگوی جنت گٹی سرد دی اگوی دیندار دی زمان تانی یوی خزی وار پارداشی خطا کڑی دی جی سمی گڑ وڈ کڑی دی دو دری بچو پا منگ بانی سر چور لولی یو پلار و یو مور پا منگ بانی زمک و اسمان یو کڑی دی دینم پر خود دی اللہم پر خود دی حدیثم پر خود دی دا پیغمبر تابیداریم پر خود دا تقوارا نا پاتی دا پریزگاری پاتی دا اللہ نا یر پاتی دا نیکیانی گتل پاتی دیو خز کتا و خز برا بچی کتا و بچی برا او خیٹا کتا و خیٹا برا دوم را خیٹا دے دوم رے دوم را میده دا دی دوم را میده بھومبانی سر چول لولی ای دوم را میده دا سری دا بانی اولی چول لولی زرط وجه بینو سری پا دی چول لولی چی منگ تو ہر سب سے برابر بوئے پا دی خو اکتفا ندکنے لما دری زریالا ترخواہ دا چی دا شپک زرشی چی شپک زرد چی دا لز زرشی چی لز زرد دا شل زرشی کور صدور کمری چی دا تشی چی تلی دا شپالشی گاڑی رسل موٹر دے چی دا جیب شی و دا جیب نجاشی و دا کسی روانی دا نختمی دن کی ارمانون و امیدون دی نختمی دن کی ارمانون و امیدون باچا سڑے آگا دے باچا چی دم را دنیا ور سرائی چی سمرے سمرے زورت چی نہ پی قرزی نہ پچا قرزی نہ دے چا سر جا خی نہ زڑ خوری نہ دے چا سر حسد کی نہ دے چا سر کینہ کی دے دنیا دلاسا نہ دے چا سر اورانی رازی راگا پا دنیا باندی زکر چاکہ دا قصو آرنی رہے دم را کھو چی سری پستا گزارے کی او دیتا صفت قناعت ہوئی چنین سبا ورد شوئے دے ورد تے صفت قناعت پا لگ بندی
گزاره کول بلې کې گزاره کوم ځکه او جی سمره سمره ډیری کی د اوس رهیرس ډیری او ځکه وګوري دا به ستاسو تجربه وي سمره چې سړی مالداري دومره بخیل که نه دا غریب سړی ګوره بادشاه وي خو څه ورسره لاس کوي وینه یعنې سمې لګوي او دا مالداران نه دي د دوی مجلسونه دي چې ورلې او د دوی غربت چې ولیدو که نه ته به شکر وباسي ته چې ته بادشاه یې دا غریبانان دي د یو یو ریال حساب کوي لږ پچی کروڑ پچی وي لږ پچی کروڑ پچی او د سره غریب سړی کار کوي او دا غریب سړی ورته وایي ما له یو تنخواه زیاته راکړه او ما له لږه خرچه راکړه او مور مې ماره او پلار مې ماره دې دله څه نشي ورکولی دې کروڑ پچی لږ پچی او دې بیا په غریب سړی پسې ورشي د هغه نه یره پنځه سوره ده قرض راکړه وایي واله د دنیا چې څومره ډېرې هرس په دې ډېریږي او چې څومره د ضرورت مطابق ساتي نو ژوند به دي ژوند به دي ښایسته تېریږي او ځکه یو روایت کې داسې راځي داسې روایت یو ډېر فایدهمند روایت دی په دې باب کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر په سفر باندې روان و دې ملګرو ته یې دا وي ونه راغله دې ملګرو ته یې دا وي وي دې ونې سره دې هر یو کس ودرېږي او حساب دې وکړي بیا دې راځي چې ده سره څه دي څه نه دي صحابه کرام غریبانه خلک دي او تلو راتلو تلو راتلو لکه اوس هسې مثال ابوذر غفاري رضی الله عنه والي هغه په کور کې څه یو منګی پروت و یو نیزه و یو توره یو تلی لاړو راغه لاړو راغه دا مالداران چې کله ورل مالداران صحابه کرام په هغوی وخت ډېر ولګېد او د هغوی مالداران هغه بل شان مالداران داسې مالداران خو نه ولګې څنګه چې زموږ د وخت دی نو صحابه کرام بیا تپوس وکړي چې یا رسول الله موږ په دې حیران شو دا د څه لپاره وایي دا مې صبت او صدق هو چې د قیامت په ورځ دقه شنه دا لږې والا هلته په حساب کې هم زر فارغه کېږي او دا چې ډېر ورسره ده نو دلته حساب یې لیټ دی خو چې حساب یې لیټ دی او کامیاب شي بیا هم څه خبره ده مال ډېر دی حساب اوږد شو خو نتیجه سره ووته کامیاب شو هېڅ خبره نه ده بلکې دا مال خو موږ ټول غواړو یا الله داسې مال لکه چې ستا په دین کې ولګو دا خو موږ ټول غواړو خو چې مال ډېر وي حساب دې سره ډېر وي او په آخرت کې او په آخره کې بیا د جهنم په لار سړی روان شي خسر الدنیا والآخره دنیا هم په غمونو کې تیره شو آخرت هم په غمونو نو خلاصه زما د خبرې دا وه چې لږ ځان له ژوند تېروئ لږ وخت ځان له ورکوئ د دې سوچونو دپاره لږ سوچ کوه لږ فکر کوه دا ته چې به کومه لار روانې دا کوم ځای ته رسي دې سره دا باب هم اختتام ته ورسېدو دا درس هم انشاءالله روان درس کې به باب شروع کوو باب رفع الامانه قیامت ته نږدې به امانتداری د خلکو نه ختم شي ان شاء الله د هغې په باره کې بیا تفصیل کوو الله سبحانه وتعالی دې مونږ د بېدینه خلکو د مجالسو نه لرې ساتي او الله سبحانه وتعالی دې مونږ له توفیق راکړي چې د ځان سره حساب کتاب وکړو او الله دې مونږ ته د آخرت حساب کتاب آسان کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.